دیو سالک دپارا دشپی معمولات او دشپی په وخت کې کم ضروری اذکار او دعاګانې چې دي دا غي ذکر وایو. الحمدلله مونږ د ورځې اعمال ویلو کستاسو یاد شي مختصر، نو دا شانتی با مختصر طریقه باندې بعضی اوراد اعمال اذکار د شپې هم وایو دې لپاره چې زموږ ستاسو د شپې په وختونو کې هغه اعمال سناسه نصیب شي کوم چې په حدیثو کې راغلي د صحابه کرامو یا د بزرګانو په اعمالو کې راغلي. پنځه وخته فرض مونځ خو به وي، زمونږ خبرې په مسنون او مستحب اعمالو کې دي. کله چې نور ډوب شو ماخام فرض شو او دوه رکعته سنت موکد ورپسې وشو، په کار دا ده چې کم از کم شپږ رکعته نفل وشي یا څلور رکعته وشي، چې د دوه رکعتو سنتو نه علاوه مستقل نفل وشي شپږ رکعته. ام المؤمنین صدیق کائنات عائشه صدیقه رضی الله عنها خو بشل رکعت دا ډیر اهم مونځ دی. تهجد نه بعد انتهائی منور مونځ اد اوابین نفل. روایت د حدیث کې راغلی کوم سړی چې د ماخام وروسته شپږ رکعت نفل کوي د دولس کالو لنفلی عبادت ثواب ہے. اور حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ تفسیر دے تتجافا جنوبهم عن المضاجع يدعون خوفا و يدعون ربهم خوفا و طمعا ومما رزقناهم ينفقون. ندی لائن دی چاغو فرمائل چدا آیت د صحابه کرامو په صفت کې نازل دی او دا د جنتیانو صفت دی. کانو یصلون بین المغرب والعشاء چې صحابه کرامو به د ماخام او ماسوتن ترمنځ نفل کول. یو صحابي رضی الله عنه وای ما رسول الله صلی الله علیه وسلم سره د ماخام منځ وکړ، سنت مې وکړ، لاړم کور ته، لاړم واپس د ماسوتن منځ ته رالم. زه چې کله د مسجد نتلم نو نبی علیه الصلاة والسلام په نفلو کې مشغول، د نبی کریم نفل جاری و تر دې چې زه ماسوتن مانځه ته رالم، بیا هم هماغه شان د نبی علیه الصلاة والسلام په نفلو کې مشغول. نو دا ډېر اهم او مبارک وخت دی. سورۃ واقعہ ویلی شي بیا د ماسوتن منځ دی. ماسوتن منځ تاخیر سره کول زیات ثواب لري چې رستوش سلو رکعت فرض دی، بیا دو رکعت سنت دی، بیا ور پسې نفل دی چې سونه کې او بیا وتر واجب. بهتره دا ده چې د وتر نه مخکې سو رکعت نفل سره وکړي. سنن دا ابو داود کی حدیث دی، عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا فرمائی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بچی دا ماسوتن منزو کو او داغین بعد بے کور تا تشریف روڑو او زما کوٹی تا بداخل شو نو سورکا تا نفل بے کول. دا اغا نفل لی جی دا ویتر نمکی کی ویتر پا آخر حصہ دشپک غور دی خوبوں و تاسو بے دو دکیدو نمکی کو کم خلق چی پا تحجدو مان دی عادت نی. ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرمائی من کل اللیل قد اوتر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من اول اللیل و اوسطه و آخره فانتہا ویترہ الى السحر.
رواه البخاري و مسلم. پیغمبر علیہ السلام ټول شپه کې وتر کړی، اول یې سکیم کړی، مینځه یې کیم کړی، او بیا اخر ایسر شپه کې وتر کړی، او بیا بلې باندې پابندی شو چې وتر واجب به په اخر ایسر شپه کې کړی. وتر درې رکعاته مونځ دی په یو سلام باندې. او سنن نسائی کی حدیث دی دا عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا پیغمبر علیہ السلام دنبی رکعت کی صورت اعلا ویلے سبح اسم ربک الاعلا، درہم کی قل یا ایوہ الكافرون، او درہم کی قل هو اللہ احد. مستدرک دا حاکم کی دا عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا پیو روایت کی دا اضافہ دا چی اخری دو رکعتو کی قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس ویلے نوی تر واجب اهم مزدی. امام العصر سید الحفاظ والمحدثین علامہ محمد انور شاہ صاحب کشمیری رحمت اللہ علیہ عرف الشیزی علی جامع ترمذی کی لکلی چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امت تا اللہ دا نعمت ورکڑی دوی تر مز اوی تر دیر اهم مزدی. ادا سناس دا تحجدو فیدہ حاصل اولی اللہ پاک دا غستل چی امت دا محمد و رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سنا سد تحجد پا صفاتو بانے متصف شی نو دا ویتر منزی رو لے گا ادا دیر ضروری منز دی. ویتر دا عملا فرض دی پر ایک حدلی گناہ دا اچھے پاتی شی قضا بے رو لے. ویتر پا رمضان کی پا جمعی و غیر رمضان کی بیزان لکی رمضان کی جمع باندې سنت دي او غیر رمضان کې بکه جمع نظر راغلي ځان له ځان ویتر پسې چې سلام کله د ویتر نه اوسرخه او فارغ شي نو سبحان الملک القدوس وای دا ذکر دی. سبحان الملک القدوس سبحان الملک القدوس سبحان الملك القدوس. حضرت عبید بن کعب رضی اللہ عنہ حدیث تے ترمذی او ابو داود مسند امام احمد کی او سنن بیہقی کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ویتر نرست دری دلوی سبحان الملك القدوس سبحان الملك القدوس او بدرین دلی و سر آواز لگو چت کا سبحان الملک القدوس رب الملائکت والروح. بعض روایت کے و سر دا ہم راغلی اللہم انی اعوذ بردواک من سخطک و بمعافاتک من عقوبتک و اعوذ بک منک لا احصی ثناء علیک انت کما اثنیت علی نفسک. سنت ذکر رہے اور دلوی اجر و ثواب پا سنت وی بیاور پسی ہوتے کی دل دینو وختی ود کې دل پکال چې وختی ود شي وختی به پاس. او دا ډېر غلط عادت دی چې سړی د شپې نا وخت ود کې نو د خوب آداب او اذکار ود کې نو مخې تبارک الذی ویل بهتر او سوره سجده راغله سوره دخان راغله تبارک الذی او سوره سجده اهتمام سره ویل پکال. خوب د انسان یو ضرورت دی اته ګنټي به خوب خامخا کې اته ګنټو نه وزيات نکي به ضروري نه چې ټول شپه کې اته ګنټي وي سر د ورځې کو سر شپې کو شریر یې ګنټي دی کنه نو یو ایسا به خوب لور کې او دین چې زیاتې نو سړی ناراسته کیږي او زندگی به فضول جوړي. نو د دې دور د علما کرامو د صوفیا او د اهل الله او تعلیم داسې چې ته ګنټي خوب دی وشي. بعض علما او بزرگان خو دې نه کم یاني څنګه مونږ کمزوري په دین کې نو مونږ به داسې اسانې مسلې اختیارو چې مسلسل په عمل کولې شو پابندۍ سره. نو آداب د خوب کې دا راغلي چې په اودس کې بوده کېږي. مسلم شریف کی حدیث تے دا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ اغوائی
ان رسول الله صلى الله عليه وسلم كان اذا اراد ان ينام توضا وضوءه للصلاه. رسول الله صلى الله عليه وسلم بچی کله خوب اراده وکړه نو د مانزه د او داسه په شانتی به او داس وکړل کوم څه څنګه و داس. عبد الله بن عمرو بن العاص رضی الله عنه وای دا روحونه چې دي د انسانانو دا په خوب کې اسمان ته خېجولې شي نو دی بیا د عرش په خوا کې الله ته سجده کوي. روحونه کم سړی چې په اودس کې اوده شوی وي نو دی دلته عرش سره نږدې الله ته سجده وکړي. او کم سړی چې بیا اودس ای نغه ډېر لرې سجده وکړي یا هغه ته د سجدې اجازت ملو نه شي. دې روایتو کې داسې ځینې کېدسې دي سجده بعیدن عن العرش قبلې ته مخامخ بسملې په اړخ بسملې یو لاس به د زنې او د مخ لاندې کې بل به پخ په باندې راواچ بسم الله الرحمن الرحیم بووی څنګه اللهم باسمك اموت واحيا او دعو باسمك ربي وضعت جنبي وبك ارفعه ان امسكت نفسي فارحمها وان ارسلتها فاحفظها بما تحفظ به عبادك الصالحين دا دعو اللهم عالم الغيب والشهاده فاتر السماوات والارض رب كل شيء ومليكه اشهد ان لا اله الا انت أعوذ بك من شر نفسي ومن شر الشيطان والشرك وأن أقترف على نفسي سوءا وجر إلى مسلم. رسول الله صلى الله عليه وسلم صحابي تنسيت كي بخاري شريف كي حديث دي چكلة تو دكيگي او داسة كي ادشا او قبلة مخامخ ادشا او دا دعا ويا اللهم أسلمت نفسي إليك وفوزت أمري إليك ووجهت وجهي إليك وألجأت ظهري إليك رغبة ورهبة إليك لا ملجأ ولا منجأ منك إلا إليك آمنت بكتابك الذي أنزلت وبنبيك الذي أرسلت. أوريك أنا دا توتي تست يا دي ما شاء دا الله پیغمبر فرمائي صحابيتا فإن مت من ليلتك كبلاش بمرشوي د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په طریقه به مرګ شي. مرګ په دا باندې په داسې حال کې راغی چې په اسلامي فطرت او په سنت د محمد صلی الله علیه وسلم باندې مرګ شي. زموږ استاد محترم امین الله فی الارض محدث عصر شیخ الحدیث مولانا محمد حسن جان شهید رحمت الله علیه درس بخاری کې مونږ ته وی دا حدیث چې ما کله اورېدلې تر ننه پورې ما نه دا دعا چرته ده قضا شي. دا د عمل مقام الله پاک دې موږ تاسو کې په سنتو باندې عمل پیدا کړي. درې درځل سبحان الله، درې درځل الحمدلله، څلور درځل الله اکبر وایا. سیده فاطمه الزهرا رضی الله عنها ته پیغمبر علیه السلام وصیت کړی سبحان الله الحمدلله الله اکبر درزل دوایا استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه اخري سورتونه درزل وایا. پیغمبر پاک د دې دومره پابندي کړی دا دومره اهتمام یې کړی دی چې د دې سورتونو نازلېدو نه وروسته تر مرګ پورې دا نه دی قضا کړی. قل هو الله احد، قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس. درې ځل وایا په لاسونو باندې نری لاړې توکا مخ نه شورو کړه چې په ټول وجود باندې راکړه. رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې دومره اهتمام کړی دی چې کله بیمارو کما بیماره کی چې دنیا نه پرده شوه دی. بخاری کتاب الجنائز کړي چې بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم مدا سورتونه مبارک اولست او د صدیقه کائنات عائشه صدیقه رضی الله عنها
مبارک لسن باندې به چف کو اغه رسول الله په مبارک وجود باندې راخل د ار تعویز نه د هر سحر نه د هر جادو نه د بد نظر نه بل الله حفاظت کوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای چې کوم انسان دا وای د اسمان نلان دی د زمکه په سر د هر مخلوق د شر نه الله محفوظ وسه دا شانتی توبه او باسا د خوب نمخ کې او د کېدو نمخ کې د ټولو ګناهونو نه پسې د اکثر الله ته توبه او باسا ځکه څه پته لګي چې بیا به ته را پاسې او کبر را پانسی زبر را پاسم او کبر نه را پاس شاید چې بری مرګ کې سالاړ شي ادارنګي د زړه د مسلمان کینه او بغض او باسا او پچا باندې د ظلم اراده ملرا او د بلی ګناه اراده مکه و چې راویر شم نو سباله بدا کار کوم دا بکو زکه دا خوب دا د مرګ رور دی نو دینه یره په کار ا دې سره مرګ را مخه ته کول به کار او د مرګ تیارې په دغه وخت کې دا دی چې انسان د ګناهونو نه توبه وباسي او د نور ګناهونو اراده ونه کی ځکه توبه وای دی تا چې مخکې ګناه باندې بخ پیمانه شي آینده به په خیر ادو کې چې نه وکو او کچرته د بندگانو حقوق یې غیته به اورسه که ظلم دکړي دا غنه به معافي غواړي که مالی دوکا او خیانت دکړي نو غته به اورسه آینده به په خیر ادو کې چې نه وکو او که چې دا حق د سری وی او فی الحال نشی ورکولی داغی وصیت پوکی دا اللہ پیغمبر فرمائی نشت حق دا یو مسلمان سری چی دا پارا یو شیوی او دے پکی وصیتو کی چی دیش پی تیرائی مگر وصیت پا دا دسر لیکلی شوی دا مومن شان لے چی دا مانی دا چا قرض وی یا دا چا بل حق وی دا اغید ادا کول کوشش بکی که فی الحال عاجز وی دا اغید وصیت بکی دا شانتی دا خویان دو حقوق دی میراث دی اب اورا سے که فی الحال دینی رسول وصیت بیوکی فوری بنو دکی گی سا ذکر و تلاوت بکی چه خوب در بانی غالب شو بیو دشا رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای کله چې تاسو د کېږي او خپل بسترې تراشی نو دا وسنډي سپته لګیږي کې سپراته دي په ساده به وسنډي دا رنګ ته پریوته پکړ کې بیا د سماجی تقاضی ته لاړی چې بیا راشي بیا به وسنډي ستنه بعد پیغمبر علیه السلام فرمای سپته لګی سو تراره آیت الکرسی بوئے حضرت ابو حریرہ رضی اللہ عنہ تا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی اذا اویت الى فراشک فقر آیت الکرسی فَإِنَّهُ لَا يَزَالُ عَلَيْكَ مِنَ اللَّهِ حَافِظ وَلَا يُقْلِبُكَ شَيْطَانٌ ابو حریرہ رضی اللہ عنہ پیغمبر علیہ السلام د زکات کجورو تا پس اوکای بانی مقرر کرو نو دری شپی تی شیطان غلا کولو دری وار شپی نیولیو نو پا آخر شپو تا شیطان وی ما پریدا زبا تا تا یو مسئلہ وکم شیطان تا هم مسئلی وردی کن او حرر جا همو تاوی سید پڑن بیر دی و تی جلیر غریبی مو بچی می نهار دی پا دویمش بیم متفریات کرو جی بیا با نرازم او ډیر مجبور یم او بدره مش په وته داسي وي چې زه به تاسو ته یو مسله وکم. حضرت ابو هرره نه هو ته شیطان وای چې کله و دکیږي نو آیت الکرسی وایا دا الله د طرفه با تابان دی یو محافظ پیردار څوکۍ کوونکی مقرر شي او شیطان بم د ته نه رانځديږي. پس هر ابو هرره رضی الله عنه نبی علیہ السلام تدا خبرت یې رک نبی صلی الله علیه وسلم تو فرمیل
دغه ترشتیا ویلی یا نور دروغ جن دی دا خبره ته ټیک کړی آیت الکرسی چې شیطان باندې را نږدې کی نو دین د دې زلوای د ځان د پاره گاوند د پاره کلی علاقه امت محمد صلی الله علیه وسلم د پاره چې خدای له ټوله حفاظت وکړي. مسلم شریف کی حدیث ده رسول الله صلی الله علیه وسلم بچی کله په بستر باندې سم لاسو دا دعا به ویلا الحمد لله الذي اطعمنا وسقانا وكفانا واوانا فكم من ممن لا كافي له ولا موي له. تمام تعریفونه دی هغه ذات د پاره چا چې مونږ باندې خوراک وکړ چا مونږ له اوبر اکړې د سکلو شین راک وکفانا واوانا او مونږه زمونږ ضرورتونه پوره کړ مونږ د پاره کافی شو او مونږ له زیرا کو امن را کو سکون را کو دا له اڑخ مو لګو الحمدلله. ډیر خلق بویداسي لا کافی له ولا موی له نه بيد اغید پر سو کفایت کون کې ان روټای به پوره نه وي په ماړه کېړه به نه هولي جامه به نه او ډیر خلق بداسي چې د بلاستې زی به نه شتراسي کنيست او د تهجد په نیت بوده شي. الله کریم نے موږ تاسو ته توفیق راکړي. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمین.